یوې روټۍ دپاره ملغلره ده تا ته ګډېدل خو دا د ستا د خولې خبره ده واه واه ډېر ښه ما نه خو درخو د وطن منظر صاحب لیک چې دا ما خرابوي ما دا نظم ما ډېر خرابوي دا زه بیا نه یم دا ما فیوریټ نظم دی او دا حقیقت دی دا حقیقت دی لکه دا اوس وګوره پرون د سواد کې دا ټول عکاسي ده دا ختمیږي نه پته ده موږ خپله ما پرېږده دا ته یا ما نه خو درخو د وطن جنگ کې چا خوړلې ده ما نه خو لیلا په سپینه ورځ چا شوکولې ده لا خو پیغلې وینې د کلي په بامونو ازغي نه وینې خاورو کې پراته دغه مات شوي بنګړي نه وینې دغه ګونجه شوي د درخو ننګي نه وینې ړوندې دا روټۍ ته ګاڼه شوي زلمي نه وینې تا ته یو روټۍ ته سل نهر وطن کې نه ښکاري تا ته سل بربنډ او یو څادر وطن کې نه ښکاري نو لا خو مې مرغۍ د بم د شوره یریدلې دي دوی نه خو به ستا د رنګینو خبرې هېرې وي دغه د هر ګوټ نه په بو بې کوره شوی زړه ده نه خو به ستا د مینتوب سندرې هېرې وي اوسپنه د ځمکه او په دې به شینکې بد لګي کونډې سره لاسو کې ګلاب اورېدی بد لګي بې د ګلالۍ نه چې لالی وي لالی بد لګي لا مې پیغله بدې ښکاري لا مې زلمی بد لګي ګټ چې شي زنځیر کې ستا نغمو ته سړی بد لګي او که نه د خال سره ټیټ شوی تندی بد لګي نو زه د ور د کړپ سره زیړېږم او ته سره غواړې زه د ښه نسونه سره به زموږ نه څه غواړې ښه ملګرو دا د منظر صاحب نظم دی او نظم عنوان دی سپرلي سره خبرې اترې دي وایي ته د ګل جمالي په بنګړو پسې راغلی ته د شیرینۍ د خولې ټپو پسې راغلی ته په هغه خیال په لیونو پسې راغلی ته مې د ګودر په تماشو پسې راغلی زه د لالا کټ ته د باران په شپه کې ویر کوم زه د خور ډولۍ ته هر ماښام کوڅه کې ویر کوم زه د پور کفن کې جنازه د مور وباسمه زه په تشو لاسو په ډولۍ کې خور وباسمه ما نه خو لا بوی د رور د وینو او د دارو ځي ما نه خو جنت کې بړبوکې د ګنهګارو ځي زه خو لا د چا د سترګو تور نه یم جانان نه یم زه خو یوه لوبه جوړه شوې یم انسان نه یم زه خو اوږې تږې یم د خپلې خاورې خان نه یم زه خو د هر چا د وس خبره یم ګران نه یم لا د ځان په نول یم ستا ګلونو ته حیران نه یم لا خو زه قتلېږم کافر یم مسلمان نه یم ستا تېرول زور غواړي ځواني غواړي او زړه غواړي ستا نوم زورور دی د ځوانۍ د وینو سره غواړي ستا مازدیګري خو د مړې ګېډې مستي غواړي ستا مینه پالل به څو بېغمه ماښامي غواړي ښه وینې چې زه خپو کې راکاږمه زنځیر زما ښه وینې چې زه کور نه په ویر راځم په ویر زما زه د پېښور نه ټوټې شوي ماشومان وړم ته وایې وږمې مې په ګډا زړه ته راننه که زه په زړه کې یو ذره ستا مینې ته ځای نه لرم ته وایې هر ګل مې په خندا زړه ته راننه که زه د مور دارو د خور څادر لیونی کړی یم ته په زړه کې وایې جوړېدا درته ګډېږمه زه په جل وهلو شونډو ژبه وهم ناست یمه ته په زړه کې وایې جوړېدا درته پسخېږمه زه د رور کټ شوي سر ته ګورم ته نه چرته ته وایې راځه چې د مستۍ سندرې ووایو ما د بوډۍ مور نه لاس تاو کړي دي چې مه جاړه ته وایې راځه چې ښې دلۍ سندرې ووایو نو ته ووایه دا به مناسب وي چې ستا یار شمه دا خو به مې سترګې پټول وي چې درزار شمه مینه خیال کې نشته لا پې خېټه زوروره ده ناسته ګلالۍ خو لا د ځان نه مروره ده خرڅه د یوې روټۍ دپاره ملغلره ده تا ته ګډېدل خو دا د ستا د خولې خبره ده ډېر ښه ما نه خو درخو د وطن منظر صاحب لیک چې دا ما خرابوي ما دا نظم ما ډېر خرابوي زه بیا نه یم دا ما فیوریټ نظم دی او دا حقیقت دی دا حقیقت دی لکه دا اوس وګوره پرون د سواد کې دا ټول عکاسي ده دا ختمیږي نه پته ده موږ خپله ما پرېږده دا ته یا ما نه خو درخو د وطن جنگ کې چا خوړلې ده ما نه خو لیلا په سپینه ورځ چا شوکولې ده لا خو پیغلې جاړي د رور کټ ته مخ او سر وهي لا خو بلا اوږې لوس لغړه د خلکو ور وهي نه وینې د کلي په بامونو ازغي نه وینې خاورو کې پراته دغه مات شوي بنګړي نه وینې دغه ګونجه شوي د درخو ننګي نه وینې ړوندې دا روټۍ ته ګاڼه شوي زلمي نه وینې تا ته یو روټۍ ته سل نهر وطن کې نه ښکاري تا ته سل بربنډ او یو څادر وطن کې نه ښکاري نو لا خو مې مرغۍ د بم د شوره یریدلې دي دوی نه خو به ستا د رنګینو خبرې هېرې وي دغه د هر ګوټ نه په بو بې کوره شوی زړه ده نه خو به ستا د مینتوب سندرې هېرې وي اوسپنه د ځمکه او په دې به شینکې بد لګي کونډې سره لاسو کې ګلاب اورېدی بد لګي بې د ګلالۍ نه چې لالی وي لالی بد لګي لا مې پیغله بدې ښکاري لا مې زلمی بد لګي ګټ چې شي زنځیر کې ستا نغمو ته سړی بد لګي او که نه
د خال سره ټیټ شوی تندی بد لګي واه واه نو زه د ور د کړپ سره زیړېږم او ته سره غواړې زه د ښا نسونه سر به وه زموږ نه څه غواړې واه زه چې دا جنت د دوزخیانو په نوم وګټم زه چې زه چې دا جنت د دوزخیانو په نوم وګټم زه چې دا خمبې د مزدورانو په نوم وګټم زه چې دې وطن کې کله کفر شم عذاب شمه زه چې په نړۍ کې د غټانو د جواب شمه زه چې دې وطن کې د سرو وینو انقلاب شمه زه چې د سرتورې پښتنې د سر حجاب شمه زه چې تا چې د یو څو تورو بنګلو د قیده وباسم تا چې د فولادو د ګملو د قیده وباسم رور چې پېښور نه په جولۍ کې ټوټې یو نسم زه د کمیس تور په ځای د وینو جامې یو نسم ګېډه چې مړه شي هر مجبور سندرې ووایي شور شي هر بېوسه او مزدور سندرې ووایي بیا به درته زه هم لیونې په ګډه اثر شمه بیا به درته زه هم د وحشت نه رابهر شمه بیا به درته زه هم د وحشت نه رابهر شمه بیا به درته زه هم د رباب نه دوړې وسنډم ځان به رازلمې کم چې شباب نه دوړې وسنډم دا نه چې ګونګې یم سندرې ماته نه راځي دا نه چې یریږم خبرې ماته نه راځي ماته پښتون وایي ګډېدل دې ماته څه شی دی زه خو بانه غواړم مستېدل دې ماته څه شی دی او خو لا په ځان یم د دیوال مخې ته پروت یم خو لا خرڅېږم د دلال مخې ته پروت یم لا دې دغه ګل زما د رور د جنازې نه دی لا دې دا ګلاب زما د غاړې د څېرې نه دی نه کیږي مشکله ده چې تا سره سیالی وشي نه کیږي یو کور کې چې هم غم هم دې ښادی وشي یا دې زما کټ وځي یا دې ستا ډولی وشي ما نه خو والله که په دې حال کې ستا مستی وشي یا مې داسې موړ کا چې وطن کې مخانی وشي او یا دې د ګلاب په ځای په بوټو کې روټۍ وشي نو دغسې که نه وي نو بیا دا هسې خبرې دي ستا نغمې سپرلیه د مړې ګېډې سندرې